د افغانستان د شتمنیو په اړه تازه بیا څه خطرناک پریکړه ونیول شوه. آیا افغانستان ته انتقالیږي کنه؟ د هر څه لپاره دغه ویډیو تر اخیره وګورئ. د سپینې ماڼۍ ویاند جین ساکی د سه‌شنبې په ورځ د فبروري په 15مه وویل، تر هغه وخته چې محکمې حکم نوي کړی، د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ نه انتقالیږي. جین ساکی د امریکا غږ د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل، هغه څه چې د متحدو ایالاتونو جمهور رئیس جو بایډن د افغانستان د شتمنیو په اړه بیان کړي، د یو بهیر یو جز دی او تر هغه چې محکمې حکم نوي صادر کړي، هیڅ پیسې نشي انتقالېدلی. میرمن ساکی دا څرګندونې وروسته له هغه وکړې چې د امریکا جمهور رئیس جو بایډن د فبروري په 11مه د یوه اجرایوي فرمان په صادرولو سره د افغانستان اقتصادي او بشري کړکیچ ته رسیدګۍ په هدف د افغانستان بانک د یوه اندازه کنګل شویو پیسو د ازادېدو پریکړه وکړه. د ښاغلي بایډن د فرمان له مخې امریکا به هڅه وکړي چې په هغه هیواد کې د بشري او اقتصادي مشکلاتو د هواري په برخه کې 3.5 میلیارد ډالرو ته د لاسرسي زمینه مساعده کړي، خو د فرمان له مخې د افغانستان 3.5 میلیارد پاتې ډالر به په امریکا کې پاتې شي تر څو پیسو ته د سپتمبر د 11مې پیښو د قربانیانو د لاسرسي د ادا په اړه په محاکمو کې پریکړه وشي. د سپتمبر د 11مې قربانیانو ته د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو د یوې برخې د انتقال په اړه د جمهور رئیس بایډن پریکړه د طالبانو یو شمېر سیاسي څیرو، عامو افغانانو او د بشري حقونو د سار سازمان په ګډون د یو شمېر نړیوالو سازمانونو له سخت انتقاد سره. سپینې ماڼۍ د دې په اړه چې محکمه به څه وخت د جمهور رئیس بایډن د اجرایوي حکم په اړه پریکړه وکړي، جزئیات ورنه کړل، خو ټینګار یې وکړ چې د بایډن د اجرایوي فرمان هدف د افغانستان له خلکو سره د بشري مرستو د برابرېدو لپاره د کنګل شویو پیسو د یوې برخې ازادېدل وو. له تاسو ډیره مننه کوم چې دا ویډیو مو ولیده. زموږ سول افغان یوټیوب چینل در سره، که مو تر اوسه نوی سبسکرایب نو سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې مو لایک کړئ، پخوانی ویډیوګانې مو هم یو ځل تر اخیره وګورئ. نظریات مو هم په دغه موضوعاتو باندې کولی شئ په کومنټ کې ولیکئ. موږ ستاسو نظرونه لولو. تر بلې ویډیو مو ښه وخت ولرئ. د خدای پامان.